په نن ویډیو کې به درته وښایم چې څنګه کولی شو په ویپول اپلیکیشن کې خپل پوسټ وایرل کړو او زیات لیدونکي پرې راولو. څنګه کولی شو په ویپول اپلیکیشن کې زیات فالوورز ترلاسه کړو. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب ویډیو درسره لایک کړئ او زموږ تشویق لپاره موږ ته یو کمنټ پرېږدئ. نو راځم خپل ویپول اکاونټ ته د هیلیګم په دې باندې کلیک کوم. اوس تاسو لیدلی شئ ما په ډېر لږ وخت کې یعنې مطلب ما یوازې 2 ورځې مخکې اکاونټ جوړ کړی او بیا مې فعالیت هم زیات نه دی پرې کړی. نو 500 مې فالوورز اخیستي او 500 مې لایکونه اخیستي او تېره ورځ مې یو پوسټ هم وایرل شوی او تاسو دغه پوسټ لیدلی شئ. زه به تاسو ته انالیټکس وښیم. تاسو لیدلی شئ چې زما دغه پوسټ په ویپول اپلیکیشن کې وایرل شوی چې 170 لایکونه یې اخیستي، 40 کمنټونه، 2 وارې سیو شوي، 1 وارې شیر شوي او 7400 ویوز پرې راغلي. نو ځکه په دې عکس باندې زیات ویوز راغلي ځکه ویپول هغه عکسونه یا هغه ویډیوګانې زیات خلکو ته ښایي کوم عکسونه یا ویډیوګانې چې د ویپول په اړه معلومات شیر کوي. نو که چېرته تاسو زما دغه پوسټ وګورئ نو دغه پوسټ هم د ویپول اپلیکیشن په اړه دی. نو ځکه دغه پوسټ ویپول ډېر لږ وخت کې تر 7000 کسانو پورې رسولی دی. یا هم که چېرته تاسو د پوسټونو لپاره مواد نه لرئ نو تاسو کولی شئ چې د پلس آیکن باندې کلیک وکړئ. په دې ځای کې تاسو کولی شئ یوه ایزلینډ یا جزیره ورته انتخاب کړئ. مثال په توګه دلته څو برخې د همغه برخو مطابق تاسو که آرټ انتخابوئ یا هم پریو. اوس زه دلته پریو ورته انتخابوم. په دې کې افغان کمیونټي انتخابوم. په دې ځای کې د افیکټ اپشن چې دی دې باندې کلیک کوم. دلته هغه عکسونه دي کوم چې پریو ته ختلي دي دغه هم کولی شي 80% چانس د دې زیاتولی شي چې تر څو ستاسو پوسټ وایرل کړي. نو زه غواړم چې دغه عکس شیر کړم په خپل اکاونټ باندې. نو بیا اوکې باندې کلیک کوم. دلته ورته یو ټایټل لیکم. نو په دې ځای کې ما ټایټل ورکړو نو په اوکې باندې کلیک کوم. بیا دغه پوسټ شیر کوم. نو که چېرته تاسو غواړئ چې خپل پوسټ باندې ډېر لیدونکي راولئ نو تاسو دغه پوسټ باندې کلیک کوئ او بیا یو څو سکنډه په دې پوسټ کې پاتې کېږئ، بهر کېږئ. نو اوس تاسو لیدلی شئ بیرته د دغه پوسټ لیدونکي زیاتېږي. نو بیا دلته زه 1 دقیقه پاتې کېږم. څومره چې زه پوسټ باندې زیات پاتې کېږم هماغومره په زموږ په دغه پوسټ باندې به لیدونکي هم زیات راځي. زه اوس له دې څخه بیا بهر کېږم. نو تاسو لیدلی شئ چې زموږ پوسټ باندې لیدونکي زیاتېږي. کله چې موږ په عکس باندې کلیک کوو او بیرته ورڅخه خارجېږو نو لیدونکي زیاتېږي. نو زه اوس یو ځل بیا کلیک پرې کوم. بیرته ورڅخه بهر کېږم. نو تاسو لیدلی شئ په همدې ډول سره خپلو پوسټونو یا ویډیوګانې باندې ویوز زیات کړئ. او بل که چېرې غواړئ چې خپل لایکونه یا هم فالوورز زیات کړئ تاسو هغه ویډیوګانې چې دلته هم سکرین کې تاسو ته ښکاري پریو ته ختلي وي هغه لایک کوئ هم او همغه فالو کوئ هم تاسو به هم فالو کوي. په دې ترتیب سره تاسو دغه ویډیوګانې لایک کوئ او فالو کوئ نو ستاسو ویډیوګانې به ویپول اپلیکیشن خلکو ته هم ښایي او فالوورز به هم ستاسو په اکاونټ باندې راځي.